په دې خاوره باندې وجود ساتل د پښتنو سوچ ساتل د پښتنو مونږه دا وکړو چې امر دلته روس راغی مونږ دالونه ووهل چې پښتانه به اوس د مشکلاتو وباسي هغې نه پس بیا عربیان راغلل نو دلته وی چې شریعت به راشي او پښتون به د دې مسلې نه وباسي هغې نه پس بیا امریکانیان راغلل بیا دلته ډولونه ووهل شول چې یاره اوس به پښتون د دې مسلې چې تر څو پورې د دې خاورې واک اختیار د دې خاورې معیشت د دې خاورې سوچ او فکر د دې خاورې یووالی مونږ پل په قومي تړون کې نه وي کړی بل څوک د ستازي مواد امریکا هم لاړه روس هم لاړل عربیان هم لاړل خو دې حالاتو سره اوس هم ته مخامخ یې دلته څوک نشته چې تر څو پورې مونږ د خپل کور نه شعور نه کو شروع د خپل کور نه یووالی نه کو شروع د خپل کور نه اتفاق نه کو شروع تر هغو پورې مونږ ته ګاونډي ته حق نه جوړیږي چې مونږ ګاونډي ته ورشو ولې چې ګاونډي ته چې ته وایې هغه به اول تا ته وایي چې ته د کور حالات ټیک کړه نو په دې حواله سره د مختلفو سیاسي جماعتونو قامي جماعتونو او قام پرستو جماعتونو خلک موجود دي زمونږ خو دا ریکویسټ دی ورته ځکه چې دا اور دا د چا پره محدود نه دی نه په دې کې طالب پاتې شو نه پکې ملا پاتې شو نه پکې کم پرست پاتې شو نه پکې مسلم دیګه پاتې شو نه پکې پیپلې پاتې شو نه دغه سي نور جماعتونه چې دي نه دا پکې پاتې شول دا دغه اور چې په دې خاوره باندې د چا ځکه چې وجود او خاوره دا زمونږ ده سوچ او فکر او پالیسی دا بل چا دي د هغې مفادات دي دلته هغې مفادات دا دي چې پښتون څو پورې دی په دا خبرو کې شکیل ساتلی وي تر هغو پورې دی ته خطره نشته پښتون یې چې څو پورې په یو بل په ګریوان کې وي ته هغه په ته دې مسله نشته خو اوس داسې لارې جوړیږي چې مختلف قوتونه کدي که کم پرسته دي که مذهب پرسته دي یا نور دي هغې په دې باندې پوه شوي دي ځکه چې مونږ مجلسونه اړو کله وار په لار کې هم راسره میلاو شي په دې باندې پوه شوي دي چې د پښتنو مسله دا اوس د وحدت مسله ده لکه مخته چې مشرانو به ویل افضل خان لالا او ولی خان دی صمد محمود خان اچکزی دی دی به دا خبره کوله چې وحدت ضروری دی دا اوس حالاتو کې بالکل سیم هغه خبره ده چې تر څو پورې لکه قامی شعور قامی انقلاب چې پاک کې مونږ سره هره طبقه روانه شي هره طبقه د دې کام زمونږ سره په دې غږ کې روانه شي ولې چې پویه پکې راغلی دي پوه شوي دي چې زمونږ دا مشکلاتو زمونږ د درد زمونږ چې دا څه واقعیت کیږي د دې سبب څوک دي هغه هم ورته معلوم دي د چا لږ مجبوري د چا ډېرې مجبوري څوک یې په ښکاره وایي څوک یې لږ په پټه پټه باندې وایي خو دا خبره ښکاره ده په جوته ده چې پاکستان او د امریکې په پالیسي کې هیڅ فرق نشته هغه د دې جنگ ځکه چې دلته امریکې په مفاد کې دوه خبرې دي چې هغه به مذهب پیدا کوي په مذهب پسې به راځي او جنگ به دا غواړي دلته به دې جنگ غواړي نو د امریکې پاکستان ورسره به زه کلیئر کټ وایم چې طالبان دا د پاسه په پیج باندې یو دي دا د پاسه د دې دي په دا ټول د لاندې تفریق کې چې دي دا خلکو ته دي عوام ته دي تاسو راته ووایئ چې کوم په دې خبرو کې جرنیل دی یا طالب کمانډر چې کله کار دنې واخلي هغې نه پسې مړ کی یا امریکې چې ډالر رادرومي ا ډالر په دې شکل کې رادرومي چې دلته دا جنگ اوس ګوري د پاکستان د پښتنو په خاوره کې به تاسو ووینئ په راتلونکي وخت کې چې دلته به کاروبار هم وي پیسه به وي او ورسره جنگ به هم تود وي په دې ولې چې هغه ډالر به رادرومي خلک به دومره پرې مشغوله کړي چې دلته به وینه او دې شي تویږي خو خلکو به مجبوري وي چې دې خپل ژوند په دې حالاتو کې جاري وساتي.